السلام علیکم ملګرو، زه یم دلبر خان او تاسو ګورئ دلبر ټیکنیکل ټي وي. ملګرو نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به ویډیو ایډیټینګ څنګه په پی سي کې کوئ. نو بالکل اسانه طریقې سره به تاسو ته وښیم چې تاسو به یو ویډیو څنګه ایډیټ کوئ. په اسانه طریقې سره به تاسو ویډیو ایډیټ کولی شئ. راځئ چې ویډیو شروع کړو. ملګرو زه رالم د لیپټاپ سکرین ته او ملګرو نن ویډیو کې به زه تاسو ته ښیم چې تاسو به یو ویډیو څنګه ایډیټ کوئ. ملګرو دې لپاره زه ویډیو ایډیټر استعمالوم ونډرشیر فلمورا. ملګرو د فلمورا لینک چې کوم دی ما ډسکرپشن کې درکړی، تاسو له تاسو د هغه نه دا فلمورا ډاونلوډ کولی شئ. ملګرو تاسو په داسې کار وکړئ چې کولا وبه کې ونډرشیر فلمورا. ملګرو دلته کې تاسو ته دوه اپشن درکړی، یو دی ایزي موډ او یو دی فول فیوچر موډ. ملګرو تاسو په داسې کار وکړئ چې د فول فیوچر موډ باندې به چې کوم دی کلیک کړئ. ملګرو په دې ایزي موډ کې هم تاسو ویډیو ایډیټ کولی شئ، خو ملګرو زه تاسو ته به داسې وایم چې تاسو په ایزي کې نه بلکې دا فول فیوچر موډ کې ویډیو ایډیټ کوئ. ټیک ده ملګرو تاسو به داسې کار وکړئ چې دا به کولاو کړئ. نو ملګرو دلته کې زه اوس یو فایل راوړم او ایډیټ کوم. ملګرو تاسو په دا فایل داسې چې کوم دی راوړئ او دلته کې به پیسټ کړئ. ټیک ده ملګرو اوس زه دا فایل ایډیټ کوم. نو دې لپاره ملګرو تاسو داسې کار وکړئ چې د ټایم لاین کې به چې کوم دی دا فایل دلته کېږدئ. ټیک ده اوس ملګرو که په دې باندې تاسو اواز بندوئ نو ملګرو دلته کې تاسو ته ښکاري میوټ. ملګرو تاسو د دې اواز چې کوم دی داسې هم شئ میوټ کولی، او که داسې نه وي تاسو ملګرو دا کنټرول شفټ ایم سره هم د دې اواز چې کوم دی بندولی شئ. او ملګرو دې لپاره که اوس تاسو آډیو راوړئ نو آډیو به ملګرو داسې کار وکړئ چې ملګرو دې لکه بیکګراوند میوزیک تاسو لکه یو آډیو راوړئ نو ملګرو داسې په داسې آډیو راوړئ او دلته کې به پرېږدئ. ټیک ده او ملګرو دلته کې تاسو آډیو په دې لاین کې ملګرو دلته دې ټایم لاین کې دلته تاسو آډیو شی لګولی او دلته لاندې هم شی لګولی. ټیک ده ملګرو تاسو د ویډیو فایل نه هم آډیو دلته کې شی پیسټ کولی، دې لپاره داسې کار وکړئ چې د به کلیک کړئ او دلته کې ملګرو تاسو ته ښکاري آډیو ډیټ، په دې به ملګرو تاسو کلیک کړئ. نو ملګرو د دې ویډیو فایل چې کوم دی آډیو دلته راله ملګرو. ټیک ده دا به تاسو داسې کار وکړئ ملګرو چې دا به د دې نه دومره جدا کړئ. ټیک دی ځکه چې ملګرو که دا داسې وي اوس تاسو دا ویډیو ډیلیټ کوئ نو دا آډیو ورسره هم ملګرو دا ډیلیټ کېږي. ټیک ده ملګرو واپس دپاره کنټرول زر نه واپس را پیدا کېږي. ټیک ده خو تاسو به داسې کار وکړئ چې دا آډیو به معمولي د دې نه را جدا کړئ نو بیا ویډیو تاسو ډیلیټ کولی شئ. ټیک ده او دا آډیو ملګرو په دې لاین کې لګي ځکه دا آډیو بل لاین ته نه کوزېږي. ټیک ده ملګرو خو خیر زما دې آډیو د ضرورت نشته، صرف دا آډیو زه لګوم. ملګرو اوس که تاسو دا ویډیو فایل ایډیټ کوئ داسې ملګرو داسې کار به وکړئ، یعنې که دې نه تاسو څه ځای کټ کوئ ملګرو لکه داسې شو. اوس فرض که په دې باندې زه دا کټ کوم نو ملګرو تاسو دا قینچي نشان تاسو ښکاري د کراپ، په دې چې ملګرو تاسو کلیک کوئ نو دلته کې دا کراپ کېږي. ټیک ده او بیا به داسې کوئ او بیا پرې کلیک کوئ او ملګرو تاسو دا کنټرول بي نه هم شئ کراپ کولی. ټیک ده کنټرول بي نه هم کراپ کېږي. ټیک ده او اوس دا فایل دی ملګرو تاسو دا ډیلیټ د دې نه ډایرکټ داسې ډیلیټ کولی شئ، او که تاسو ملګرو دلته کې کنټرول ایکس کلیک کوئ هم نو دا ډیلیټ کېږي د ډیز نټ. اوس ملګرو فرض کړئ تاسو بل ځای کټ کوئ داسې به دا راوړئ ملګرو. ټیک ده او دلته کې به کنټرول بي، ټیک ده بیا کنټرول بي تاسو د دې نه دا کټ کولی شئ داسې. ټیک ده او ملګرو دلته کې تاسو که ګرین سکرین لګوئ نو ملګرو زما دا چې کوم د سبسکرایب بټن والا دا ګرین سکرین دی ملګرو تاسو به په دې لاین کې دا ګرین سکرین کېدی. ټیک ده اوس ملګرو دا د سکار ده چې ملګرو دا ټوټل ګرین دی نو ملګرو د سکار به وګورئ چې په دې باندې به کلیک کوئ او دلته کې تاسو ته ښکاري ګرین سکرین، په دې باندې به کلیک کوئ. ټیک ده او دلته کې په دې به کلیک کوئ میک پارټ اف د کلیپ ټرانسپیرنټ ملګرو، په دې باندې به کلیک کوئ. ټیک ده تم کلیک کړو نو ملګرو د دې نه چې کوم دی هغه ګرین سکرین لاړو. ټیک ده صرف تش ملګرو دا ټرانسپیرنټ شو، صرف دا پاتې شو د دې دا سبسکرایب بټن. ټیک ده ملګرو تاسو دا چې کوم دی که وړوکی کوئ داسې غټولی وړوکی کولی شئ. ټیک ده او دا په کوم ځای تاسو لګوئ نو تاسو لګولی شئ داسې. ټیک ده ملګرو دلته کې تاسو په دې پسې نور فایلونه لګوئ نو نور فایلونه هم چې کوم دی تاسو ملګرو راوړلی شئ. ملګرو اوس که دلته تاسو نور څه لګوئ نو داسې تاسو راوړئ ملګرو. ټیک ده او دلته فرض کړه دا لوګو زه لګوم ملګرو نو دا به تاسو راوړئ. دا ټرانسپیرنټ دا پي ان جي فایل دی. ټیک ده دې پسې بیکګراوند نشته ملګرو. که دا تاسو داسې په خپل لګوئ، که داسې تاسو څه په خپل ویډیو لګوئ دا هم شی لګولی. ټیک ده ملګرو اوس که دله تاسو داسې سټایل ورکوئ ټرانسلیشن نو ملګرو تاسو به راشئ دلته ټرانسلیشن لا. ټیک ده او دلته کې به تاسو دا راوړئ، دلته کې به کېدی. ټیک ده اوس ملګرو داسې وړوکی ښکار نه له دې نه چې کوم دی تاسو دا لاین داسې چې کوم دی غټولی هم شي چې تاسو ته صفا ښکاري. اوس ملګرو زه تاسو ته اپلای کوم او دلته ګورم ملګرو دې لا چې کوم دی داسې سټایل ورکړلی کېږي ملګرو. ټیک ده
اوس ملګرو دلته کې تاسو ته دا ښکاري په دې سکانې که دا تاسو کراپ کوئ نو ملګرو دلته کې به راشئ او دا کراپ کې به دلته کنټرول بی باندې کلیک کوئ ملګرو نو ټیک ده ستاسو ته به دا فایل به ستاسو د دې نه ختم شي ملګرو که دله تاسو داسې فلټر ورکوئ ملګرو فلټر یعنی چې که دا ویډیو ستاسو د تصویر لږ خړ خړ ښکاري ملګرو نو دلته کې تاسو ته ملګرو په دې فلټر کې چې کوم دی هر قسمه فلټر دلته تاسو ته میلاویږي ملګرو دلته کې د پیروډ کې تاسو دا ښکاري هینډسن دې باندې به کلیک کړئ ملګرو او دلته کې به دا راوړئ نو ملګرو اوس تاسو ته ښکاري چې هغه ویډیو لکه صفا ښکاري ملګرو داسې کار چې ملګرو کو دې کې دا رنګ سوا ده نو تاسو دا داسې کمولی شئ ټیک ده څومره طریقې سره تاسو په دې باندې دا اپلای کوئ او ملګرو دا تاسو داسې غټولی شئ یعنې چې پوره ویډیو ته تاسو هم دا رسولی شئ ملګرو دې کې نور هم ډېر اپشنونه دي ملګرو زه تاسو ته ښیم یعنې که دې باندې دا ما کراپ کړله ملګرو او دلته کې تاسو ملګرو کو داسې یعنې دا راوړئ نو ستاسو ویډیو به یعنې په درې ځای کې تاسو دلته کې ویډیو چې کم دی فټ کولی شئ ټیک ده ملګرو داسې په یو راوړئ ملګرو تاسو داسې او په دې کې ملګرو تاسو درې څلور ځای چې کم دی فایل لګولی شئ ټیک ده ملګرو دا ډیټا مکمل راوپه شوله او زما امید نو ملګرو د چاته میسیجز به راوپه ملګرو په دې طریقه سره تاسو په دې کې ایډیټینګ شئ کولی ملګرو تاسو دا ویډیو ایډیټر انسټال کړئ نو تاسو به په دې باندې په خپله باندې په اسانه طریقه سره پوه شئ ټیک ده اوس ملګرو دې کې نور هم چې کوم دی دا اور ریپلی ملګرو دې کې دا نور هم فلټر دي ملګرو دا هم داسې تاسو لګولی شئ دې باندې ټیک ده ملګرو دې کې دا بعضې چې کوم دی ډاونلوډ نه دی نو دا ډاونلوډ کېږي په خپله باندې دا چې کوم دی که نیټ ته تاسو کنیکټ شئ نو ملګرو دا چې کوم ډاونلوډ نه دي که نه نو ملګرو دا هم تاسو دې کې ډاونلوډ کولی شئ ټیک ده ملګرو دا فلټر هم تاسو په دې لګولی شئ ټیک ده اوس ملګرو که په دې تاسو لیکل کول غواړئ ملګرو نو لیکل چې کوم دی دلته کې تاسو ته هر قسم لیکل میلاویږي ملګرو تاسو د دې نه چې کوم دی یو لیکل اوس ملګرو که دې باندې زه دا اوس څه لیکل کوم نو ملګرو تاسو به داسې کار وکړئ چې دلته به راشئ او دا به دلته ډراپ کړئ او ملګرو اوس که دا لیکل تاسو ایډیټ کوئ نو تاسو دا ایډیټ کولی شئ فرض کړئ زه ورکوم DILBR دلبر TECHNICAL TV ملګرو دلته کې ما ولیکو دلبر ټیکنیکل TV نو تاسو په دې باندې چې کوم دی داسې لیکل کولی شئ اوس د دې رنګ ملګرو تاسو دې کلر هم چینج کولی شئ ټیک ده تاسو ته ښکاري ملګرو چې د دې کلر په دې طریقه سره تاسو چینج کولی شئ ملګرو دې لکه تاسو هر قسم کلر ورکوئ تاسو کلر ورکولی شئ دې له او که دې له تاسو انیمیشن داسې ورکوئ ملګرو دلته کې تاسو به دې باندې کلیک کړئ ایډوانس او دلته کې ملګرو تاسو ته ښکاري انیمیشن نو په دې به کلیک کړئ دې لکه تاسو هر قسم انیمیشن اوس ورکوئ نو تاسو ورکولی شئ دې کې ټیک ده او بیا ملګرو دلته کې تاسو دا اوکې کړئ ټیک ده ملګرو دې کې دلته تاسو ته یو بل دا اپشن ښکاري ایلیمنټس نو دې ایلیمنټس نه هم تاسو په دې کې لګولی شئ ټیک ده ملګرو په دې کې د دنیا اپشنونه دي که تاسو دا انسټال کړئ نو په تاسو په دې باندې بالکل په هره طریقه را دې پوه شئ ټیک ده اوس ملګرو که دا فایل تاسو سیف کوئ نو داسې کار به وکړئ تاسو دلته کې د ښکاري ایکسپورټ په دې ایکسپورټ باندې به کلیک کړئ او دلته کې ملګرو اوس تاسو ته ښکاري که تاسو دا په څومره ریزولوشن کې سیف کول غواړئ نو په 1280 پکسل باندې ملګرو که په دې که دلته کې تاسو د دې ریزولوشن کموئ نو کمولی هم شئ ټیک ده نو دې ریزولوشن تاسو ملګرو کمولی هم شئ ملګرو تاسو که دا په دې ګوډ کوئ نو دا به نارملي که به بیټري کوئ نو مکمل به بالکل صفا وي او که به دې بیسټ کوئ نو بالکل مکمل کلیر بس تاسو ویډیو وي لکه MB به هم ډېره نیولي خو ویډیو به ډېره صفا وي ټیک ده او بیا به دلته کې ملګرو تاسو په دې باندې کلیک کوئ په دې اوکې باندې او دلته کې ملګرو که تاسو د دې له چې کوم دی څه نوم ورکوئ نو نوم هم شئ ورکولی ټیک ده په کوم نوم سره تاسو داسې کوئ او دلته کې ملګرو تاسو سمپل په دې ایکسپورټ باندې کلیک کوئ
نو ملګرو ستاسو ویډیو به چې کوم دی داسې سیوینګ روان شي نو ملګرو داسې به ستاسو ویډیو بالکل صحیح طریقې سره سیو شي ټیک ده. نو ملګرو دا و د نن ویډیو امید لرم ستاسو به ویډیو خوښ شوي که ویډیو مو خوښ شوي نو ویډیو لایک کړئ او چینل ضرور سبسکرایب کړئ او سره کوي ماته اجازت د الله په امان.